ما دي حضراتو تا یو عذر مخی تکی خودو ما بچی چی دی اول رزم یو اپریشن ور لکڑی دی گردے بلاکشی ہوا بل اپریشن ان دی پیر پورز مانے دی اسا مغنا بلیڈنگ نو پس پیپ چی دی اغا دو گردے نے چالی دی چونکی گردہ بند ہوا او دی سم پتار ماندی یعنی سٹنٹو نو ورطا وارو اٹ سٹنٹو نو نخاطر نو پاگا نری تار ماندی گردہ کلاو کڑی دی او دا غینا اغا پیپ و بلیڈنگ چالو دی دعا کبھی چی اللہ تعالیٰ ورلہ شفاہ کامل عاجل ور کی چونکی سکال بی ایسی ام کڑی دا حفظ ام کڑی دا قرآن مند تراؤو کی ورو لو اگر چی دا تراؤو نصور زمر کی جمعی نتلو نو دا جمعی پورز بانی دا ویلنگ والی چیمی او کس پی موٹ سکر دیر پتیز اور وست دیو نو آگے کم بے ہوش اسپتال تا رسول دا ستر کا اللہ سنا جائی شدید دیو اللہ دا غین خکرو دا دو گردی مسئلہ پر آگلا او سکالی مو کفلی کی داخل مغست دا غین مخی والدی غمو اگر درونی والدی دا غم دا سور از امخ کے والد سے ماما زو اچانک پی اکسیڈنٹ دا موٹسیکل کے وفات شو بیا دا والدی غم کی زمان مامی واسا دورم ورز باندی چلالا اچانک اغیت ہٹ اٹی کو شو اغا وفات شو نو مستقل غم در غم سلسلہ را روانا وا لیکن سنگا چمولنا یعقوب عزیزی سے حفظہ اللہ تعالی دا زمانگا دا دی یونین کونسل دا دی یونٹ دا سے سرکردن و جوانان علماء کرام دی چند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زناموس تحفظ بابو الحمدللہ دا منتقل او ساتل دی ما وقتی جمعہ کی ملگرو تا ہوئی ما وردوی پاکستانی قوم خونن سبادی طاقتور دی تانیم سزولش مسلمہ گاڑی ہم سزولشی دازی علم حی فکریہ صرف تاستا بیانو ما پاکستان طولی طول پلازیم سزولشی تانیم لزولشی ہر یو کار کولشی او خب پر نربان جو کولشی او دی میڈیا مخی ترات لیمشی جدا ہر سمند اکڑو او دا عوامی طاقت دی زد اویل غارم چی آیا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا لوی پا کائنات کی دا رب نبات سوکشتا نگا چری دا قوم وی چی زد پیغمبر عاشق یم او دا قوم دمرا طاقت کی دا خبلی یو لیڈر دا پار رازی آیا دا قوم قادیانی دی وطن نیشی شڑلی وای خیر دی وای پا دالت بانی دبا و چولیشی قوم کنم بانی دبا و چولیشی او باقیده پا دول پاکستان کی وی چی منگ انقلاب را وستو اگر چی غٹ سری لابرستن کی دی دو در رز بعد با پتہ لگی چی انقلاب چا را وستو دی سنگ را وستو دا پتہ بلا لگو رستو لگی لیکن بیام عزیزانو تاستویل غارم چی یو قوم دا خپل لیڈر دا پارا دم را جاڑی دم را وابیلا کئی دم را مند ترڑ وی دم را سٹرکل کئی پلو کا تند باند مند ترڑ وی نو معلومی کی دا چی منگا اسی وائیو چی پدی امت مسلمہ کی دا جناب محمد رسول اللہ دی امت کی دا پیغمبر عشق چی دے غدیر روچت تے یعنی کہ یو سڑے دا پیغمبر سر عام دا پیغمبر بی ادبیو کی مداغ دا پار بیا فتوی لٹی چی فلانکی زینہ کو فتوار آخلا چی دا گستاخی واو کنوا فلانکی زینہ فتوار آخلا لیکن کچھرے بیا پا آغا زائکی یو سڑے دا غا پا آغا کل دربار کے دا پیغمبر بیا دبی کی گی غیر پارا فتوی گولی او بیا کچھرے دا غا دا لیڈر صرف گرفتاری کی گی نو لیڈران کو گرفتاری گی دا قوم دے سیاستدانان ہم گرفتاری گی دا صرف ستاسو سوچ دا پارا چا دشمنے دا پارا نا دا صرف دا تا پوس قوم کچھرے دا لیڈر دا پارا دا قوم پا دا سی چغا دا قوم سردہ سے دخپل پیغمبر دا پارا صرف رہو لیکن زبا بیام جواب دادر کم چی الحمدللہ دا قوم اکثریت خونے دے دمرا خطا شتولو تا اندازہ دا کچھلی دا دی ٹوپو والا دی پٹکو والا دا قوم کم چی دا ختم نبوت نوجوانان دی دیو تانی بوڑی روزولے وی صرف را غرزولے وی نمبر ٹولی دنیا چگے والے کنے چی مولیان دے شدگر دی ہوای خیر کلاو کو لیکن تو دنیا سوکڑا دنیا تباکڑا لیکن چاہو نوے چدا دیشت گردی نو صرف تاسو تداوی الغارم چی کم از کم دمر وزر تا حقیقت ظاہر شوی چدا پٹکو والا اہل حق دی الحمدللہ دادا انبیاء وارثان دی الحمدللہ
دی په کومه طریقه نه نه پوری د پاکستان آئین نه دی چړلې زمونږ د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت داسې داسې جلوسونه د آسیې ملونې د رهایې په باب کې چې کوم جلوس و چې یو سر د هغې په کالی چوک کې و بلې په موټروی باندې و دومره لوی جلوس و هغه جلوس د چا سیکل نه دی ازار کړی د چا شیشې نه ده ماته کړې او که هغه د مشال ملعون په هغه کیس کې که تر کوم کوم سره پورې دا جلوسونه چلېدلي دي یا چې کله فرانس وغیره کله بې ادبۍ د پیغمبر وکړي ګستاخۍ وکړي الحمدلله د عالم مجلس د یو سر نه تر بل سره پورې د عوامو دا سمندر و لیکن چا دې تکلیف نه دی ورکړی لیکن د هغې باوجود الحمدلله مولوي کې صرف داڑی ہی کافی ہے قادیانی د مردان نه داسې وتښتېدو چې انشاءالله په دوربین کې به مسله صحیح کړي قادیانانو دوکانونه لاړل چا په کاڼې باندې نه دي ویشتي امت مسلمه د صرف عقیده ښودلې شوې ده مونږ دې خلکو ته نه وویلي چې دې سړي د پیغمبر بې ادبي وکړه ګستاخي وکړه د ده نبوت دعوه وکړه هغه الفاظ ده وویل چې زه د پیغمبر درجه نه ورکومه لیکن د پیغمبرۍ نه کم نه دی د الفاظو باندې خیر غور وکړئ خلک وایي فلانکۍ مدرسې فتوا ورکړه فلانکۍ فتوا ورکړه زه هم د دې عامو خلکو نه تپوس وکړه چې یو سړی دا وایي چې پیغمبر درجه نه ورکوم خو د پیغمبرۍ نه کم نه دی هغه ناظم د کوم سعید ناظم باره کې چې ویلي وو هغه د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت اجلاس ته راغی شیخ سجاد الحجابي صاحب تشریف فرما دی ما بچی په هسپتال کې وزانته وم چې هغه کله راغی نو په دغه ځای کې خپلې صفایې اعلان وکړو چې دې ملعون سره زه ملګری نه یم دا ملعون ما نه دی راغوښتی اگر چې دغه ملعون پوسټونه مونږ کتل نو هغه د پنجپیر د اجتماع پوسټونه ورکړي وو بیا مو شاکر کړي چې کله بیان ورکولو هغه په هغه خپل بیان کړي او په هغې کې هغه ویډیو پیش کړه چې دی د هغه ځای و لیکن الحمدلله مونږ وایو زمونږ نه نو او که زمونږ د نوجوانانو دغه نوجوانان هم زمونږ نه وو کومو نوجوانانو چې ده سره دا چل کړی دی خو صرف عقیدې اورېدلې وه د عالم مجلس په جلسو کې عقیده اورېدلې وه نو مونږ دا وایو الحمدلله کې پی کې دی که پاکستان دی الحمدلله مونږ په دې فخر کوو چې د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دې پروګرامونو یو اثر دومره واغستو چې نن د دې ځای نه تر اخره پورې دا څومره نوجوان طبقه یا د مشرانو طبقه یا دې ځای کالج والا یا سکول والا یا دا نوجوانان ناست دي یا علما طلبا ناست دي الحمدلله اثر د عالم مجلس تحفظ ختم نبوت دی آواز دومره دی قوم کې اچولې دی دومره تاثر دی قوم اغستې دی چې الحمدلله چې څنګه په فیسبوک باندې راځي هلته لیکلي وو چې مسکرائی آپ مردان میں ہے اس میں سوچ سمجھ کر بولیے آپ مردان میں ہے مونږ د بدی باندې فخر حاصل دی الحمدلله